چې خمو تمین وسی په کوم معاملې کې رزق په دې معاملې کې خمو تمین وسی. حدیث کې درځي امام ابن حبان رحمه الله راوړی دی شیخ الباني په سلسله په صحیح الترغیب والترهیب کې راوړی دی نشنا روایت دی ان الرزق ليطلب العبد اكثر مما يطلبه اجله. وإذا رزق انسان دمر لټي رزق په انسان په ذکر زله انسان لټي چې دمر عمر ګوم نه لټي رزق په تاسو ذکر زله کته په شو نه رسیدي په تاسو ورشي. او ځکه یو حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی امام الباني رحمه الله په سلسله صحیح کې راوړی لو ان ابن ادم هرب من رزقه کچرت د ادم بچی د خپل رزق نه وتختیدو چې زه د رزق نه خورم نه علم او دې ته وتختیدو لکه سم چې د مرګ نه تختی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لادرکه رزقه کما یدرکه الموت. نو دا رزق به داسې راګیر کړي لکه څنګه چې مرګ راګیری که ته د رزق نه وتختیدم په تا پسې به راځي دومره پورې خبر وشو نو بیا څه زړه خوری که ته د دې رزق نه وتختیدې تختیدلو خو دې نه څوک نه دي کنه خو زه ته دې وتختیدې نه مینه په کار دا رزق به بیا هم په تا پسې ګرځي لکه چې هلته په تقدیر کې فیصله شوې ده چې دا د پلاني ده. ځکه یو مشهوره واقعه ده سلیمان علیه السلام په سیرت کې بیانیږي چې دریاب په غاړه ناست او یو د اوبو د دریاب یو زناور هغه دې وچې ته شو څه خوراک یې خولې کې راواغست و بیا لاړ لږ صبر بیا را بیا لاړ بیا را وي هغه چې تپوس وکړو او الله سلیمان علیه السلام له دا طاقت ورکړی و چې هغه به د دې زناورو په خبرو باندې پوهېدو بیا دې تپوس وکړه ستا څه کیسه ده بر راوتې چې ستاسو خوراکونه خو دا نه دي د دوی خوراکونه خو په اوبو کې در نه میلاویږي په دریاب کې در نه میلاوي ته خو وچې ته راتلی چې وی هغه ورته وی چې دا یو زناور دی اوبو کې ډوب شوی دی چې هغه د دې وچې دی او مړ نه دی نښتې دی هلته ژوندی دی نو الله زه مکلف کړی یم چې دله دا رزق وړه راوړه ځکه چې هلته څو پورې چې مړ نه شي نو رزق خو به خوري که نه نو تاسو ته ووایي که نه چې دا نه دي پاتې نه مړ کې و دا په دله اوبو کې در نه یو زناور پروت دی رب العالمین ډیوټي دی مې لګولې د دې ساروي د دې زناور لګولې چې د اوبو دی او د خوراک کولو وړي راو او موت ځان د مرین نه ولې ولا ځان مسم د مرین نه ولې زمون په بیٹه کورو په مجلسونو کې چې کینی ابتدا د خبرو دینه کې کاروبار او ډوډۍ